Mihrabani bu kay. تاسو مال کتا کوي مونږ اسرائیلو ته بل شی لیږو. او ابراهیم هغوی په لاره کې دي کاکا. بیړۍ ورسېده. ښه وشول بکره. تا ابراهیم ته وویل چې باید څه وکړي؟ ورته مې وویل کاکا. یو امانتي کانتینر دی. خپله ابراهیم پوهېږي کاکا. پوهېږي خو زما په فکر بیا ورته ویل اړین دي. ته هیڅ ابراهیم نه پیژنې. ځینې وخت د زناورانو په څیر کیږي. ورور مې ښایي دغه په اړه فکر وکړي. زه په دې بیخي ډاډه یم. په لاره کې باید ابراهیم ته زنګ ووهو. سمه ده کاکا. نمبر پلیټ مو ثبت کړ کنه؟ هو رئیس، ثبت مو کړ. عبدالله، معلومه که چې دا کنټینر د چا په نامه ده؟ سمه ده رئیسه. رئیسه، پوه نه شوم چې ولې دا موټر یې په کښتۍ کې راوړلې او هغه هم په دې نیمه شپه کې استانبول ته. هغه هم په کنټینر کې، ځکه چې دا موټر د غلا موټر ده. واہ واہ، واس پوشم چې هزار بای اوغلو په سناولو کارو کې لاس لري. رئیسا، د لونت په بانک چې کومه پیښه وشوه هغه د په یاد امامتي د یو کوټ په واسطه شوې وه. اوس نو د دې نیلي رنګه موټر ور دی. وروره، ولې د شپږ شمېرې پلیټ لګولی؟ دا د انقرې خواته یوه اشاره ده. باید ورپسې لاړ شو تر څو دا وګورو چې په دې کې څوک سپریږي. نه پوهېږم چې دا موټر به چېرته لاړ شي عبدالحیا. زه نه پوهېږم. ستا په فکر چې دننه به یې بم وي؟ هو وروره، ولې به خپل موټر کې بم کېدي؟ نو بالاخره دوی چېرته ځي؟ ورپسې زو آخر به پوه شو چې چېرته ځي. ته هم د خبرو کولو حوصله نه لرې.
cahildim dünyanın rengine kandım, hayale aldandım, boşuna benimsin sandım. Ölürüm sevdiğim, zehrim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. Sözüm yok şu benden kırıldığına, gidip başka dala sarıldığına, gönlüm inanmıyor ayrıldığına. Ölürüm sevdiğim, zehrim sensin. Evvelim sen oldun, ahirim sensin. آغا موٹر نو دلتا سکا بھی دا ٹیرو نو دا آر آولو لپارے بیرا وڑے بھی دا سے او سکے دائشی انو درنگ آولو لپارے بیرا وڑے بھی رو را دا نو بیا سنگا کار دائی کنا زما کار خدا سے دائچے ورننا زو اوانگڑ کے کینو وصلے پر سر کی دو او مغزے ورطا بات بات کو بیا زر خپل کار وکړو او راوځو. یو ځل دننه ورشه چې هغوی څه کوي. د سار کار خو ستا دی، نو خپله ورشه به یې ګوره. که زه ورشم ځان نه شم کنټرولولی. داسې نه چې کمیاوې رانه خراب شي. Thank you.
دوی وز د کیمیاوي کوډ بم ځای په ځای کړی سا. دا کار وکړه. د ښار په غربي سیمه کې یوه ودانۍ ده، هغې ځای ته لاړ شه، هیر یې نه کړي. سمه ده، هروبرو به ورشو رئیسا. نو بیا به هغوی هسې خوشي شي. تعقیب یې کړم اماتي. سمه ده، رئیس تعقیب ووایې. څه یې وویل؟ وایي چې دا کسان مهم نه دي، بلکې دا چې دا بم چیرته وړي په دې باید پوه شو. سمه ده. کوم ځای سم دی؟ هېڅ سم کار ونه شو، پوه شوې؟ که پرېږدي چې موږ دا موټر وتښتوو نو بیا به ډېر ښه کار وشي. څوک په دې خبره نه دي خبر چې دا بم چیرته چاودوي. او څومره بې ګناه انسانان به له منځه لاړ شي که مام دوی ونه وژل؟ نو زما نوم به مماتي باشنوي. تامر دلته څه کوې؟ یو نوی سیستم جوړوم. څنګه سیستم؟ غواړم داسې یو سیستم جوړ کړم چې څوک زموږ خبرې وانه اوري، او په دې سیستم کې مو وایروس هم ګډ نه شي. خبرې مو څوک اورېدای شي؟ په تلیفون کې اورېدای شي، خو دلته نه. په مطلب مو پوه نه شوم. خیر، زه خپله دا کار کوم، اندېښنه یې مه کوه. که خبرې اوري پرېږده چې وایې وري، غواږ دې ونیسي چې لږ سړی شي. سمه خبرې کوئ، خو زه خفه یم رئیسا. ته ولې خفه یې؟ دا چې په منځ کې یم خوشحاله یم، خو ځان داسې راته بې ګټې ښکاري. که چېرته مو زه په کار کې نه یم نو هر وخت مې چې ته په کار نه وې بیا زه خپله یې درته وایم. زه او خفه کېږم. بله، عمر پلار، تاسو څنګه یې؟ د هکانه وسایل مسله؟ وروره، دوسیې مې وکتلې، په داسې یو حال کې یو چې وتل یې ډېر سخت دی. ته یې غم مه کوه، زه به یوه چاره وکړم، سبا به له زندانه را ووځي. ستاسو په دې خبره زما اندېښنه کمه شوله. وضعیت یې څنګه ښکاري؟ هاکان خو خوشبینه دی، خو حسین دومره خوشبین نه ښکاري. یو ځلې چې دواړه را ووځي بیا به هر څه سم شي. د حسین وینه تل ګرمه وي، خو وروسته به سم شي. همدا چې له زندانه را ووتل دواړه یې زر ماته راوله. په سترګو وروره. ابراهیم، کارونه خلاص شول؟ خلاص شول، خاغلی بیکار. لده کار مونږ نو څه ترلاسه کوو؟ خاغلی بیکار، ځینې کارونه باید کاروبار وبولو او ترسره یې کړو. نن دا کار تاسو ته هیڅ ګټه نه لري، خو سبا ته ډاډه یم چې ګټه به یې وګورې. ته په دې پوهېږې چې هغه موټر باندې څه کوې؟ نن خو زه نه پوهېږم او رښتیا په فکر کې هم نه یم. تاسو له ځانه دا خبره کوئ، فکر وکړئ چې نه مو موټر لیدلی او نه یې تاسو لیدلی یئ. سمه ده، ډاډه یې چې په دې کار سره به اوس یا وروسته زموږ لپاره کومه ستونزه جوړه نه شي؟ زه ډاډ نه شم درکولی. دا ډاډ باید ستاسو کاکا او پلار درته درکړي. زه خو یوازې هغه کار کوم چې ماته سپارل شوی. خو 15 کاله کېږي چې له تاسو سره یم، او هېڅکله مې ستاسو کورنۍ ته زیان نه دی رسولی.
ګرانه چې باندې ډوډۍ خوړلو ته لاړ شو. راته ووایه تر اوسه چیرته وې؟ چیرته نو، همدلته وم ګرانه، د تل په شان کارونه و. بس د تل کارونه؟ یعنې هغه څه چې تل یې کوې؟ د روم دوه ټکټونه مې واخیستل، یو څه سودا مې واخیسته، یوې سینګار خونې ته لاړم او همداسې ځینې کارونه مې وکړه. جولی دی، هڅه مه کوه چې ماته دروغ ووایې. ووایه چې چیرته وې. زه هیڅکله هم تاته دروغ نه وایم. ومې ویل چې نن چیرته تللی وې. سمه ده، خو راباندې چیغې مه وهه. نن ګرځندویه دفتر ته تللی وم. د روم دوه ټکټونه مې واخیستل د دې لپاره چې په دې ورځو کې ته ډېر خفه یې. بیا ما وویل چې دواړه به چکر ته لاړ شو، خو نوره هېڅ اړینه نه ده. که غواړې دواړه یې سیرې کړه. خدایه دا ما څه وکړل، ما څه وکړل، ما څه وکړل. شوم وخت را نه هیریږي. رښتیا وایې، مور دې تا ډېر یادوي. په اختر نه هیریږي او که مور مې. زویه څوک چې هیر نه شي نو هیرول کیږي. کله کله کور ته ځم او ژر بیرته راځم. دا څه جوړوي پلاره؟ دا ځل ما هڅه وکړه چې د حقیقت او خیال تر منځ توپیر او هغه خصوصیت چې د جاذبې په قوه کې شته وازمویم. غواړم د رښتینې قوې او مجازي قوې تر منځ توپیر او په عمل یې پوه شم. مجاز څه دی او حقیقت څه دی؟ مجاز یعنې ستا او زما وجود، زه او مور دی، ته او الف. موږ ټول یوازې یو خوب یو. زویه، موږ ټول په یو خوب کې یو چې له دې دنیا نه لاړو. بیا هغه وخت حقیقت پیلیږي. او داسې کسان هم شته چې مخکې له مرګه دې نړۍ ته حقیقت وایي او په نړۍ کې په اوسېدو نازېږي. نو که وغواړو چې حقیقت ته ورسېږو باید مرګ وغواړو. هېڅکله هم نه زویه، مرګ هېڅکله هم نه غوښتل کېږي. مرګ د تل لپاره مخې له مړینې نه غوښتل کېږي. مرګ یعنې هغه هستي چې فانی ده زویه. له هغه حقیقت سره یو ځای کېدل دي زما زویه، چې دې ته مینه وایي زویه، یعنې چې تا تلپاتې ژوند ته وربولي. یعنې مطلب مو دا ده چې زما د الف مینه مجازي ده؟ یوازې مجازي ده. یعنې حقیقي نه ده؟ هر شی چې فانی وي پای ولري هغه حقیقت کېدای نه شي زویه. خو سفرې، زه خو الف د خپل ژوند تر ټولو لوی حقیقت بولم. له پخوانه تر اوسه پورې زما په مینه کې هېڅ کمی نه دی راغلی. د ایلیف له امله مې تر اوسه کوم بل څوک ژوند ته نه دی راغلی. وایي چې لویه مړۍ او لویه خبره انسان له منځه وړي. زه رښتیا وایم، همداسې احساس کوم. د مجاز عادت همداسې ده چې تل خپل ځان د حقیقت په بڼه ښیي. موږ هېڅکله هغه حقیقت نه یو، موږ د حقیقت یو څیره یو زویه، او موږ ټول د حقیقت انعکاس یو. باید لویه خبره ونه کړو. پوهیږم چې تا الف سره مینه درلوده. دا هم باید ووایم چې هغه ذات چې الف سره یې ستا مینه او د الف مینه یې تا سره ښکاره کړه یوازې همغه حقیقت ده زویه. تر څو چې حقیقت ته رسیږي ډېرې خیالي او مجازي مینې به وګورې.
دا موټر په تم ځای کې څه کوي؟ وروره دا ته څه کوې؟ پوه نه شوم. ته ولې دې تم ځای ته ننوتې؟ نو څنګه پوه شم چې څوک دلته راځي او ځي؟ وروره، که یې دا ځای والوزه او بیا تم ځای به ولې الوزوي ممتې؟ څه چې زه درته وایم مما څه وکړه؟ یا څوک به رومرو راشي ته پوه شوې؟ رئیسه، که هغه ځای والوزوي نو بیا؟ بخښنه غواړم رئیسه. عبدالله تام دلته اوسه، زه هغه کس نیسم راځم. وروره هغه ولې نیسې؟ رئیس ویل چې صبر وکړئ. پوهېږم وروره، خو که هغه وتښتېدو بیا به یې کم یو ونیسو. که نن موټر ونه چوي سبا ته چوي. که ته هغه ونیسې نو ټوله نقشه به مو خرابه شي او یوازې به موټر د بمو او کیمیاوي موادو سره ډک پاتې شي. اوف اوف، تاسې بیا ماتم په غوسه کیږئ. دا هیڅ زمونږ کار نه دی. دا هیواد خپل پولیس لري، خپل استخبارات هم لري. دا ټول شیان هغوی ته خوشې کوې؟ نو بیا ولې دې کار ته راغلی یې؟ رئیس وویل صبر وکړه، نو صبر وکړه. زرکوی بیڑو که حالی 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 زرکوی هارچا وگو رای سخبر ادا سشوی دانو سشو عبدالعیتا چرتا بی تشنابتا تلی امرورا زر لدیزه لارچی چو پولیسان اغلن خدا پولیسان دلته څه کوي؟ کوم چا هغوی ته خبر ورکړی؟ تا خبر ورکړی و؟ ما خو ویل چې تشناب ته تللی وم. تا سره به هرومرو خبرې کړې وي. ګرانه، داسې نه، ته باید د دښمن سترګه نښه ونیسې او فکر وکړه چې تا ته زړه وزاری کوي. یو ځلې ساه واخله، اوس ډز وکړه.
د دښمن ژوند ورنه واخله. پوه شوم ښاغلیه. آفرین ګرانه، ادامه ورکه. ښه ځیر شه، د دښمن سترګه په نښه کړه. ګرو د وسلې اداره کول داسې ډېر اړین دي. د نن لپاره بس دی، ټول ځوانان راټول کړه. سمه ده ښاغلیه. ملګرو دلته راشه، هله راشه، زر کوه زر کوه. مازمریانو، زه په تاسې باندې ویاړم. یوازې زه نه، بلکې داسې ورځ به راشي چې دا ملت به هم په تاسې باندې وویاړي. پوهیږئ چې د دې هیواد تر ټولو ښه خصوصیات څه دي؟ په هر وخت کې او په هر حالت کې یې له خپل منځه داسې بې نومه او بې نښانه اتلان پیدا کړي. او زه په دې ډاډه یم چې تاسو هر یو به د دې هیواد اتلان اوسئ او په ویاړ او غیرت سره دلته ژوند وکړئ. نن شپه یو لوی فرصت ستاسې مخ ته پروت دی. د هغو استخباراتي معلوماتو له مخې چې موږ اخیستي دي، د عراق د شمال خاینان زموږ د هیواد له خاینانو سره یو ځای د دې هیواد دلیل عامولو لپاره ډېرې پیسې راغونډې کړې، او موږ به د خپل ملت په نوم باندې دا پیسې په خپله لاس کې اخلو او ساتو به یې. اوس څوک تیار دی چې ځان په دې لاره کې قربان کړي؟ تاسې ټول زمریان یئ؟ سلام. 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 په خیر راغلې. سلام. سلام. خیر راغلې. سلام. سلام. دا څوک دی؟ ملګریا نوم یې ګرهان دی. نه پوهېږم حقوق وایي او که ټولنیز مسایل، خو هره ورځ چې دلته راځي زموږ مغزه خوري. وایي هېواد تباه کېدو په حال کې دی او تاسو قمار وهئ. نو څه وکړو؟ لاس کې وسله واخلو او جګړې ته لاړ شو. ښه، نو هغه نه وای راغلی؟ هو، دلته نه وای راغلی. څلور تنه یو ځای ژوند کوي. توبه توبه. هېواد به مو ټوټه ټوټه کړي او خرڅ به یې کړي. پوهېږئ په چا یې خرڅوي؟ هر څوک چې ترک نه وي په هغه یې خرڅوي. ټوله کورنۍ به شمیري او ګوري به کوم څوک چې ترک نوي ورته وایي. دې ته وګوره، راځه زویه چې ځو او زموږ دا هېواد به زموږ په دښمنانو خرڅ کړي. ولې؟ دې لپاره چې هغوی وطن دوسته نه دي. ټول فکر کوي چې موږ هم پرلسان له خپل هېواد نه باسو لکه پخوا په شان، او اوس غواړي چې د خپل لاسناستو کسانو په واسطه زموږ سینې په چاړو سوری کړي. ټول ځایونه یې خپل لاس کې نیولی دي. خیریه موسسې، روغتونونه او ښوونځي د همدې خلکو لاسونو کې دي. تاسو پوه شوئ؟ له افسوس پرته موږ څه کولی شو، وروره؟ هغوی زموږ په ضد سازمانونه جوړوي او موږ یې هم جوړوو. دولت څه کوي؟ د دولت ټول کسان په خیانت، دلالي او په شر او فساد ککړ شوي. دولت د چا دولت دی؟ زموږ دی. نو موږ باید د خپل دولت لپاره وجنګېږو تر څو له هغوی نه ځواکمن شو، چې هغوی نه مو خلک زیات وي، چې له هغوی نه هم بېرحمه اوسو. بس دی، دا یوه قمارخانه ده، د سیاسي بحثونو لکچر خونه نه. راځئ چې لاړ شو ملګرو. ځینې کسان ډېر اختیا په اورېدو خفه کېږي، نو پرېږدئ چې دوی خپلې مزې وکړي. غله شه لعنتي. هیله نه، د روژې په ورځ ستونزه مه جوړوه.
هم دلته په تمه اوسئ. مهرباني وکئ. تر کله دلته په تمه اوسو؟ څو دقیقې وروسته موږ غواړي. لږ پاتې دی ژې، هر څه به سم شي. له مانه لرې شه. او تاسو دلته کېنئ. تاسو وکیل یې؟ نه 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 یم. کاشکې مې درس ویلی وای چې وکیله شوی وم. ولې تاسو دلته درس نشئ ویلی؟ فکر کوم چې دلته نوې راغلې مېرمنې. همداسې ده، زما د محکمې ډیر وخت شو، کله وځنډول شي او کله پکې کوم خنډ پیدا شي مېرمنې، نو تر اوسه په بند کې یم. څه ګناه دې کړی؟ له یو غلط سړي سره مې واده کړی. د طلاق په وخت کې د کوم جرم کړی؟ موږ د طلاق په قصه کې نه یو. یا به خاوند ښځه وژني یا به ښځه خاوند وژني، هرو مرو یو کار باید وشي، ځکه د ناموس مسله ده. هو، خاوند مو تاسو ته دوکه درکړی؟ هو، همداسې ده. هغه مېرمنه څنګه شوه؟ هغه ښځه خدای دې سزا ورکړي، زما ژوند دې خراب کړ. خواشینی یم، ډېره خواشینی یم. زم ډېره خواشینی یم. که هم هغه وخت مې عقل درلودی، نو دا کار مې نه کوه. غلط فکر ونه کې، د ځان دپاره نه وایم، خو که چېرته د ناموس مسله وي، د خپل ناموس دپاره دا کار کوم، سل ځلې کوم. خو په دې هر څه کې زما د ماشوم څه ګناه ده؟ بیچاره به په زندان کې پیدا شي. دا څه معنی لري؟ ماشوم دې ولې په زندان کې پیدا شي؟ ښه نو بیا چیرته پیدا شي؟ هر چېرته چې مور وي، نو هم هلته به پیدا شي که نه؟ نه، د هغه لپاره نه وایم. تاسو ګناه نه لرئ، ځکه عمو خاوند دوکه درکړې او عمو امیندواره یې. یعنې که تاسو ګناهګار هم ثابته شئ، بیا هم تاسو دا اجازه لرئ چې ولادت وکئ. کله چې د خپل قانوني عمر ته ورسیږي، کیدای شي چې د خپل قید وخت په کور کې تیر کړي. خور جانې، ته ترکیې ته نه وې راغلې که څنګه؟ نه، ولې دا منطقي نه وه؟ مېرمن یې چیرته ده؟ هلته ده. مېرمن یې څارنوال درته په تمه دی. ښاغلیه، دا مېرمنه زما ملګرې ده، کیدای شي تاسې دوا مخې ته بیسئ. مېرمن یې، زه د دې دوا مخ ته وړی شم، خو درنه هیله کوم. درسره ژمنه کوم چې ماشوم به مو په زندان کې نه پیدا کیږي. انشاءالله، انشاءالله. خو دا زما کار دی، دا د زندان مسؤلینو ته ورکه، هغوی به ما پیدا کړي. سمه ده ښاغلیه، خدای دې خیر درکړي. مېرمنی، هغه څوک و؟ ښاغلیه، مېرمنې چې بندیانې وي، ماشومانې په زندان کې پیدا کیږي؟ هو که نه؟ هیله کوم هغه له زندان نه وباسه. مهرباني وکئ. څارنوال صاحب، لکه څنګه مې چې درته ویلي وه، زما موکلین دي لپاره چې پیښه په کور کې شوې وه، او تورن یم د خپلوانو له جملې نه دی، نو ځکه غواړي چې له خپلې دعوا نه تیر شي. زه نشم کولی چې دې پیښې نه سترګې پټې کړم. سمه ده، خو د عدلي طب د معلوماتو په اساس دا ثابته شوې چې هغې ځان وژنه کړې. یوازې د یو شي کمی ده، د باروتو نښې. د مقتول په لاس باید د باروتو نښې وي چې نشته. د دې لپاره د پیښې په جریان د پوهېدو لپاره بیا
یو ځل باید ستاسو بیان واخلم. ما خو درته وویل ښاغلیه، د پیښې نه وروسته میرمنې ژې او ښاغلي کمال سمدلاسه د مقتول نفس کتلی وه. کیدای شي همدا چې د هغې په غاړه یې لاس ایښی هغه نښان له منځه تللی وي. هلته څه خبره ده وروره؟ ښاغلیه مه کته کېږه، خطر دی. څه به وشي وروره؟ هغوی به مه وژني. سلام علیکم. زما نوم یالچین بلوت دی، خو همدا چې راته بلوت ووایي خوشحاله بشم. مونږ ته هیڅ شیم بسنه نه کوي، مونږ پیسو ته اړتیا لرو. مونږ ته معاش نه راکوي، نور بس دی، مونږ یې نور حوصله نه لرو. ښه نو ستاسو مشر څوک دی؟ هغه دې نږدې راشي. بابایا زه یم. ستاسو ستونزه څه ده؟ د دې بندر اصلي مالکان مونږ یو. شپه ورځ مو هم دلته کار کړی، ژمی اوړی مونږ هغه وخت دی چې په کیسه کې نه وو. مونږ د خپلو زحمتونو مزدوري غواړو. باید یې وغواړئ، د دې لپاره چې ستاسو حق دی. حق لپاره مو غږ پورته کوي، زه مو ملاتړ کوم. ټول همدا خبرې کوي ښاغلی، خبرو ته نه پیسو ته اړتیا لرو. ته ارامه اوسه، تاسو خپله ویل چې دا ستاسو مشر دی، نو پرېږدی چې خبرې وکړو. له کارګرو سره په ادب خبرې کوه. نو کارګر باید خپل رئیس په مخ کې با ادبه اوسي وروره. ما نوی دا ځای اخیستی دی، تاسو د دې په ځای چې مبارکي راکوئ مخته مې ولاړست او حق رانه غواړئ. په درناوی او په سړیتوب سره خبرې وکړئ، زه مو بیا حق درکوم، او که مې در نه کړه بیا به زه نامرده اوسم. کپیتانه ته له ما سره راشه. مبارک دی وي، ژوندی اوسي. وکیل صاحب خدای دې خیر درکړي. انسان په ازادي باندې باور لري، خو ډېرو خلکو ژمنې کړې وې، خو اخر تا یوازې خلاص کړو. خدای دې ظفر ژوندی لري. هغه ښاغلي ورال ته وویل چې کار مو وکړي. کله دی نه وروسته ما ته جام وایي خوشحالیږم. راځئ لاړ شو او چای وڅښو. درځو. زه کور ته ځم، هغوی په تمه دي. حسینه ډېر شرم دی، راځه چې چای وڅښو او ورنه مننه وکړو. خو زه وروسته درځم. څنګه مو چې خوښه وي. ډېره بده ده. خو حکمت وروره، ما ته دلیل مه وایه، یوازې له اورهان سره ښه رویه وکړه. هغه څوک دی چې زه ورسره خبرې وکړم؟ ها احمقه، که ورسره خبرې ونه کړې بیا به یې څنګه وپېژنې؟ هغه تل بې ځایه خبرې کوي. ته خو پوهیږې چې دا ډول خلک دې هیواد کې ډیر نه دي. هغوی د کوم کار لپاره دلته راغلي دي؟ پامای څه هر څه چې کوي ودې کې وروره. داسې نه شي کېدای. بیا به وګورې کوم ملګري چې نن تا سره دي، سبا ته به ټول هغه سره وي. ملګرو سره مې څه کار لري؟ ها ګوره ایرانه، اوس تاسو ټول ځوانان یی، بیا دا کومو روحان چې ته وایې هیڅ کلم له داسې خبرو یوه لویه ماجرا نه جوړوي، بیا به دې ټول ملګري هغه ته ورشي او ته به یوازې پاتې شې. بیخي داسې لکه د سپتمبر د 12 پیښې په څیر.
پریده حکمت وروره هیڅ سمې خبرې نه کوي، ډیره فلسفه وایي. ای رانا، په دې کار کې د انسان شهرت ډیریږي. هیڅ ځوان نشته چې شهرت یې خوښ نه وي. هسې نه هم د دې هیواد ځوانان په ډیر وړو وړو خبرو یو بل سره وژني او یو بل ته خاین وایي. وروره، څو ورځې وروسته ته به هم همداسې وکړې. وکیل صاحب، زمونږ چې هر څه له واسه وي د خلیل ابراهیم لپاره به یې وکړو، خو هغه به په روغتون کې وي. تل وایي چې ناروغه یم، خو همدا چې ډاکټر ورته ووایي چې ناروغي یې فزیکي نه، رواني ده، بیا هغه وخت نو ډیر په غوسه کیږي. ښه، ناروغي څه ده؟ تشخیص شوې ده؟ رواني ده، او ډاکټران وایي چې ښاغلی خلیل ابراهیم دې د رواني ستونزو د تشخیص مرکز ته لاړ شي، او زر دې د عصبي ناروغۍ روغتون ته واستول شي. وروره، خو مخکې له دې باید د دې موضوع په اړه هغه ته ووایو. زه به یوه چاره وکړم. ښه ورځ ولرئ.